ډیره زیاته مننه عادل ارمان وروره ستاسو کومه او بیا سالار صاحب هم ناست دی د دوی ډیره مننه یاسر دی نو چې څونه هم ملګري دي د ټولو د مینې یو جهان مننه شعرونه درته وایم چې سپکې سپورې مه وایه سپکې سپورې مه وایه تورې تورې مه وایه څه چې دې ویلو دې ویل بس که نورې مه وایه څه چې دې ویلو دې ویل بس که نورې مه وایه په ښه او بد پوهېږمه ما ته مورې مه وایه په ښه او بد پوهېږمه ما ته مورې مه وایه او نور شعرونه چې ستا په یادونو باندې ژوند کومه څه په آخونو باندې ژوند کومه ستا په یادونو باندې ژوند کومه څه په آخونو باندې ژوند کومه زما له ژوند بله اسره نشته دی ستا تصویرونو باندې ژوند کومه زما له ژوند بله اسره نشته دی ستا تصویرونو باندې ژوند کومه زه په شعرونو باندې ډېر مین یم زه په شعرونو باندې ژوند کوم زه په شعرونو باندې ډېر مین یم زه په شعرونو باندې ژوند کوم او دغه څو نوي شعرونه عادل ارمانه چې په ژوند یې پوه نه کړم ارمانه بیختې وځه په ژوند یې پوه نه کړم ارمانه بیختې وځه نشه دې راکړه راله شیطانه بیختې وځه نشه دې راکړه راله شیطانه بیختې وځه خپل ځان په خپله خورمه خفګانه بیختې وځه خپل ځان په خپله خورمه خفګانه بیختې وځه چې جانان پاتې نه شو بارانه بیختې وځه مننه چې جانان پاتې نه شو بارانه بیختې وځه که چه کورونه ورانې توپانه بیختې وځه که چه کورونه ورانې توپانه بیختې وځه چې باچا خان نه منې نو احسانه بیختې وځه زه د چا په انتظار یم زه د چا په انتظار یم څوک د چا په انتظار دی دا ټول قوم جهاد دی زه خو د مولا په انتظار مننه دا ټول قوم جهاد دی زه خو د مولا په انتظار دی دا خو بیا یوازې ناست دی جوړې بیا په انتظار لار صاحب تاسو ته شعر ډالۍ کومه دا خو بیا یوازې ناست دی جوړې بیا په انتظار دی دا سړی چېرته مین دی خامخا په انتظار دی تاسو ته که یاد دی که نه دا سړی چېرته مین دی خامخا په انتظار دی زه د هغه په انتظار یم زما په انتظار زه د هغه په انتظار یم زما په انتظار دی یو درې شعر چې نشي وتی ستا د زلفو جال ته رسېدلی نشي وتی ستا د زلفو جال ته رسېدلی ضرور به لیونی وي داسې حال ته رسېدلی او دغه ټول مې وژني دغه ټول مې رقیبان دي دغه ټول مې وژني دغه ټول مې رقیبان دي تصویر مې د جانان هر کلیوال ته رسېدلی او احسانه ستا یادونو راسه غټه نیکي وکړه احسانه ستا یادونو راسه غټه نیکي وکړه شاعر یې کړم په خپل پن کې کمال ته رسېدلی